دومره ته یو قماقل سړی په برتانی کې اوسې دی او تنظیم رهبری په غاړه لري د دوه خبرو حوصله نه لري اباسین خو اجازه خورې آمودا اباسین دا آمودا نه دی ولاکه په آمو کې کوم ړوند مایا نیولې نه په اباسین کې ته چې چیرې لندن نه راځیک سوې د زړه له کومې درنښت او سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم سلام. کوشش وکړه ورداک صاحب چې خبرې مو لنډې وکړي. 15 دقیقې ډېرې لنډې کوم لږ زر داسې وخت ډېر کم. په سترګو قاري صاحب سعید خوستي دوه خبرې وکړلې. زه د ده نه دوه پوښتنې لرم. لومړۍ پوښتنه دا ده چې ده ووي دا جګړه د ارزښتونو ده. لومړۍ پوښتنه دا ده چې آیا تاسو خپل ارزښتونه ساتلي او که نه؟ آیا په القاعده و بن لادن باندې د ستاسو د دریز بدلون دا د ارزښتونو ساتل دي که بدلون دی؟ دا لومړۍ دویمه موضوع دا ده چې تاسو بیا وایئ چې د ارزښتونو جګړه ده، نو ستاسې ارزښتونه آیا تاسې باید په مخ بوزئ که ستاسې د ارزښتونو دپاره پنټاګون او واشنګټن په کابل باندې فشار راوړي او ستاسو د حمایت عامل شوی، ستاسو د حکومت دپاره، ستاسو د شریعت او نظام لپاره هغوی حکومت او هر څه طرح هغوی جوړوي؟ دا آیا تاسو محترم دا دوه سوالونه. دا لومړی سوال ته خو تا ته ما شخصا یعنی ما ته یادیږي تا ته ما څو وارې ځواب ویلی ده، څو وارې دا سوال تا کړی ده، ما تا ته ځواب در کړی ده، خو نه پوهېږم چې ته عناد کوې، ضد کوې او که پوهېږې نه چې خیر ده، بیا به زه تا ته ځواب درکړم. زه په ځواب نه ستړیږم او الله نه مې امید ده چې ته پوهېږې او ته پوه شې. محترمه، د اسلامي عمارت د دریځ او د موقف نه ته ځان خبر که، خو د کابل ادارې د رسنیو او د امریکایي رسنیو له طریقه نه. د اسلامي عمارت دریځ د اسلامي عمارت له طریقه زده که، د اسلامي عمارت له ادرس نه زده که. د اسلامي عمارت په دریځ کې د 2000 لومړي کال نه تر اوسه پورې، بلکې د 1995 کال نه تر اوسه پورې کوم بدلون نه ده راغلی. دا ته چې څه حس کوې، دا ته کوم بدلون په نظر وینې، دې وجه دا ده چې د اسلامي عمارت دریځ دا 20 کاله تا د رسنیو نه اخذ کړی ده. اسلامي عمارت او طالب تا له رسنیو پیژندلی و، نن ته طالب د خپل ادرس نه پیژنې. تا ته ځکه دلته په دریځ کې اختلاف معلومیږي او ته فکر کوي چې طالب خپل ارزښتونه نه دي ساتلي. طالب ارزښتونه ساتلي د القاعده په اړه د طالب د اولې ورځې نه دریځ او موقف دا و. القاعده او عرب مجاهدین دا طالب نه وروستلي افغانستان ته، دا پخوانیو مجاهدین وروستلي و. طالب ته د پخوانیو جنګ سالارانو نه په میراث پاتې و. بیا د اسلامي عمارت د واکمنۍ په مهال هیڅ خارجي ته اجازه نه وه چې دی د نورو هیوادونو په چارو کې لاس ووهي یا د افغانستان د خاورې نه چا ته ضرر ورسوي. دا دوه خبرې شوې. دریمه خبره دا ده، زه د خبرې مکمل کړم، تاسو په منځ کې مه ورځئ. دریمه خبره دا ده چې کله چې د امریکا باندې بریدونه وشول، د اسلامي عمارت موقف او دریځ په هغه وخت کې هم همدا و. اسلامي عمارت دریځ دا و چې که چېرته امریکایان موږ ته اسناد او شواهد وړاندې کړي چې دا بریدونه واقعا اسامه کړي دي یا د اسامه ملګرو کړي دي، موږ به دی یو دریمګړي هیواد ته وسپارو، هلته د محکمه شي. اسلامي کانفرنس سازمان ته به یې وسپارو، د اسلامي هیوادونو سازمان ته به یې وسپارو. دا د هغه وخت د اسلامي عمارت دریځ و. دا هغه خلک چې دا دریځ اعلانولو د افغانستان خارجه پالیسۍ په رأس کې و، هغه خلک اوس هم ژوندي دي. تاسو د هغوی سره خبرې کولی شئ. د اسلامي عمارت دریځ د القاعدې په هغه وخت هم دا و، نن هم دا ده. دلته په دریځ کې کوم بدلون نه ده راغلی. په هغه وخت کې هم د اسلامي عمارت دریځ دا و چې د افغانستان خاوره به د چا په ضد نه کارول کېږي. نن هم د اسلامي عمارت دریځ دا ده چې د افغانستان خاوره به د چا په ضد نه کارول کېږي.
موږ به دې خبره چا ته اجازه نه ورکوو چې دا خبره د چا په ضد وکارول شي. دا د اسلامي عمارت دریځ و. دلته کوم تفاوت نه ده راغلی، په دریځ کې کوم اختلاف نه ده راغلی. دا د طالب د هغه وخت دریځ ده، خو دا چې هغه وخت تاسې د طالب دا دریځ نه و پېژندلی، وجه دا وه چې طالب تاسې دا شل کاله د رسنیو له ادرسه پېژندلی ده، د مزدورو رسنیو له ادرسه مو پېژندلی ده. نن چې طالب تاسې ته په خپله خوله غږېږي، دا زه چې نن په لایف کې غږېږم، ته دا دا تا ته د حیرانتیا خبره ده چې زه په تا سره مخامخ خبرې کوم. دا شل کاله تا ماته اجازه نه راکوله، اوس هم چې زه غږېږم دا تا ته ډېر په درنه بیه تمامېږي، دا په تا ډېر بد لګېږي. ته هر ډول کوشش کوې چې زما مرۍ خپ کې او زما دا غږ را ونه وځي په هر ډول. دا اوس تاسو لګیا یې زموږ لایف رپورټوئ، دا اوس فعلاً دوی لګیا دي زموږ لایف رپورټوئ. ولې رپورټوئ؟ د دومره رسنیو سره سره ته زما نه ډارېږي. په سلګونه رسنۍ درسره دي، تلویزیونونه درسره دي، ویبپاڼې درسره دي، چاپي او غیر چاپي رسنۍ درسره دي، ټوله میډیا دې په واک کې ده. زما د دې لایف چې 2000 کسان راسره ګوري، د دې لایف نه ولې ته دومره په ویره او په خطر کې یې؟ ځکه زه واقعیت وایم، زه حقایق وایم، زه ستا د دجلو، ستا د مکرو فریب، ستا د دروغو، ستا د غداریو نه پرده پورته کوم، تا ولس ته څرګندوم. تا په تا بد لګېږي، په هره طریقه کوشش کوي چې زما غږ خپ کړي. مننه به وکړو چې محترم ډمپک نه د لغات اگر محترم یا شاهین صاحب د ما غږ ستا قایم وردک صاحب، ګوره تا چې موږ دلته لایف خپرونې ته راوچتوو، دا 2000-3000 خلک د تا غږ اوري، دا په دې معنا نه ده چې موږ له تا ډارېږو، دا په دې معنا ده چې موږ تا ته احترام لرو، غواړو چې د تا غږ واورو، غواړو چې د رسنیو انحصار نه وي دلته. دلته داسې د تا غږ خاموش نه سي، خو لیکن ته چې بیادبي کوې، بار بار خبرو کې الوزي، وخت درکوو، نیم ساعت به وخت درکوو، ته قاري صاحب نه ټول سوالونه وکړه، لیکن یو سوال دې چې وکړه د هغه جواب واوره. تا ته مخکې هم قاري صاحب سعید خوستي ډېر ښه پیشنهاد کړی و چې ته لاړ سه چېرته سبقونه ووایه، درس ووایه، د افغانستان راتلونکي ته به په کار راسې. دومره ته یو کم عقل سړی په برطانیې کې اوسې، د یو تنظیم رهبري په غاړه لرې، د دوه خبرو حوصله نه لرې. ګوره پوښتنه دا ده چې قاری صاحب وایي چې دا بن لادن او القاعده زمونږ موضوع په بن لادن نه ده کنه، وډم په بن لادن د تا سر وخوري. دیمون موضوع د امریکا د خارجي وزارت نه په یو توهینامیز لیک باندې ده چې د تاسو شړنګا او شټاسر یو د سیاسي جاسوس سالی ته رالیږلی، ټول حکومت او اداره د په لړزان باندې ده. دیمون دغه موضوع ده. وی مهرباني ما ته لږ اجازه راکړه، زه دغه پوښتنه کوم، بیا دې اصلي موضوع ته تلم. بیا ته وایې ګوره، ما هر ورې کیزوي او ته وایې په موضوع باندې وغږېږه. موبین صاحب ته یې پرېږده، موبین صاحب ته یې پرېږده، نیمه دقه وخت درته ورکړي، نور بیا بل ملګری راواخلئ. ګوره ما زما بندوي کوزول د موضوع ته راشه، نور اطرافي خبرې مه کوه، موضوع ته راشه بس. لاندخم سوال وکړه، پوښتنه دا ده چې آیا تاسو د بن لادن او د القاعدې د هغه جهاد چې دوی د امریکا د ملکي او پوځي او ډیپلوماتیکو خلکو وژنو لپاره اعلان کړی و، تاسو د هغه جهاد ملاتړ نه کولو، نن د هغو مخالفت کوئ؟ بس صحیح شو خبر خاتمه، بس همدا د سوال و نور د ښکته کوي، بل ملګری راواخلم. دې سوال به زه ځواب ووایم، ما خو مخکې هم دا ځواب وویلو. موږ په ټوله نړۍ کې ګورئ، موږ په ټوله نړۍ کې د هر هغه غږ ملاتړي یو چې هغه د مظلومانو غږ ده او د ظالم په خلاف راپورته شوی ده. په ټوله نړۍ کې، په ټوله اسلامي نړۍ کې، یوازې د القاعده نه، په ټوله اسلامي نړۍ کې د هر هغه غږ چې د مظلوم غږ د ظالم په خلاف راپورته شوی دی، د هغې ملاتړي یو. او هغه جهاد بولو، او هغه برحقه مبارزه بولو،
خو ته تمیز نشی کولی، ته فرق نشی کولی. زه د فلسطینیانو دفاع کوم، د فلسطینیانو ملاتړ کوم، خو د دې ځای نه خینه ډزوم کنه ورسره اخلاقی دفاع کوم. او د دوی دغه د دوی مبارزه جهاد بولم. همداسې په نړۍ کې د ټولو مظلومانو، خو د خپلې خاورې نه، د افغانستان د خاورې نه، نه چاته ضرر ورسوم، نه دلته چاته حق ورکوم چې د دې ځای نه چاته ضرر ورسوي. او د ګورئ، تاسې تفاوت وپیژنئ. تاسې ویل چې د القاعده جهاد تاسې هغه وخت کې جهاد بللو، اوس جهاد نه بولئ. القاعده پرېږده، په ټوله نړۍ کې چې څومره مظلومان دي، څومره مظلومان چې د ظالم په خلاف غږ پورته کړی، د غږ موږ د حمایت کوو. ولی موږ په دې موقف کې نه یو چې موږ لاړ شو فلسطین ته، موږ لاړ شو سومالیا ته، موږ لاړ شو شام ته، موږ لاړ شو عراق ته، موږ لاړ شو بل هیواد ته. هو اخلاقی ملاتړ د ټولو مظلومانو کوو، خو موږ دلته په خپله د خپل هیواد کې د اشغالګرو سره لاس او ګریوان یو. موږ ته خپل د خپل هیواد ازادي راله غاړې ده، دا بوج راله غاړې ده. نو تاسې دا تفاوت وپیژنئ.